كم زي رزي دا قال اجي كان كليل يا ريش هذا قلت لي مني مريك وز دادي توبه بازار لرا ورسي دل دا توبه بازار دي درایم لالا کوچ چیه دی؟ درایم پایش سمیولا کور ودان. پماسمش لیانا ماسکول. دار فیس خدا فیس. پرتو می دادی واقعی از مخفل تور کلر زیاد پاشته. دانو پلاری بیاد دودی دا کسی. آنو سکوتر بانی زو. سکوتر چکار ما تردیار شکوند را کی؟ پیره جوړ پخې شیش کې پیره ول نه راغلی چې مشکاته وس راځي نور شې دا نو زموږ پیر دی شریفلا شریفلا ملنګ دی ډېر مستانه سړی دی اسمه یار دا وس دا درته ودرېدل داګه صاحب سره پټرول را چاګه صاحب پټرول وسوي دی پدې نه وې دی یو سل دنیا وې کا خالد دنیا وې یا یو سل ستړي مس جوړ پخې شي جوړ پخې داګه صاحب څنګه شي جوړ نن کور ودا کور ودا کور کور ودا یا شو کړ پټرول دا درو اچون زما مينوال د بیا ولر ته خو مرشم ولاړ یا شپږ سر پې درو څنګه شي دا نو زما کښنه مینوال تیر واره وای زه ستا ویډیو ګورم بیا دې کتلی دې کړی نه دې کتلی هر ورځ ګورې پیټرول وز دا دې اگا صاحب ورچی انو پیټرول څیر واچول بیا رواني زه نو وس د پښور ماما نیکه څخه وس راتیر سلو پر شور بازار راځي بیا توپه کاکړی راځي ډیر سفر راته بوري تقریبا د تروګیا ټو سفر دی مولانا څنګه دی خو به رسی ان شاء الله صدا کول هېد ونیم درې غنټې لار ده او ډیر غټه لار ده بس د روانې د لارې سین و تاسو د ښکنه خو خپل د وځي راځي شانو خبره دا چې د شوز د دې راور رسیدلو پر شور بازار ها دې په خانه بازار هم دې لې ما څو وی لاسونه جوړ کړی دي سیم به انداز د بازار د شاخه ته یې اورېته خو نه سکی وای څنګه سینو باندې وګواک سي بس دا نو زور په خانه بازار دی دی زیات رش نسته کې مولانا سلاره غلطه سولدی پاغه فا دور نکلی ته توبه لاره داغه ده ته ده سلاره غلطه سولش داغه امک امک پل ته تاس دیسی ویش پیتر در سخا کم داره توبه بود لی تیانوارو بو وڑی بس یپر ته ده اکتابیون سنگلی دیم باشا مازداو کارم بسی بودو وس نه د توپی هغه چې د چنایا شو اسوړې سب له ورکیزو سوټن کې د پستړیا او روان دي د تاسو ګور مولي صاحب څنګه دې ستړي دي وس پټره ورو دا مې خپل سوټن کې ستړي به شو
شاه هاي كم يوم هاي أضمانة تاني مولانا سكوتش جيل كل سكوتش نعيش دكت شارع يعني فاسولي سيراد شنو خبره داسې د شیدا غونډیانو سره په دا روډ باندې لوړ راوخته سپورټر ستړي سو عاملان ها سم دي نو دلی سړی واره بس کوټر یې سریست وکي او داسګي ډیر خوندورم دی هغه خورونه ټول لاندې معلومی شي موږ دا د لوړ ولاړ ته دی خاطر اسه مولانا دلی ودرې ته د ټیک ټاک لپاره می ویډیو جوړه کوو زاد بیا روانیش د ځب مولانا و سفر بیا شروع کیږي ډیر وطن را ته ګوري د بشور اخري غټ سر لسی وخت وې د توپې د بس بیا دغه بعد توپه کا کړی چاله کیږي اوس لا ډیر وطن نه ته وې لیر داس دې نوم چی دی کوتی محمد شاه کوتی محمد شاه او کوتی محمد شاه له سو راغله ما سي نوم یې د لې وس انګور را دا کوم انګور دی دا تور انګور شه د لې ستی خپل باغون دی سر یک سم باغون دی دی دا یو خاصه مو خو اخشنی کښنی دا غای کی دی دا په تو څه دته دی شاده غړ غړ دا غړ نه کی سي سي کلو بسو دی زما یو سلاویا یو سلاویا یو کلو سي دی مولانا یا نیم کلو سي دی ای معنا نیم څه نه غا یا بس دا غستا غستا اخلاق پښتو زما بس نه څه زول نه معنا نه معنا یک لور پندور ور کز ما پاتې ستانم چی دی زما مود مې دی عبد الوهاب دلیا دا غا کی ای عبد الوهاب نیجه د دغه کور ودان وای ابورس ما په دغه کې زده راغلم بس مننه کړ الله ګر نو زه یار دي کور ودان خدمتګار مې درې تا خدمت کوي کوم زه رزي دا کال چې خان کلیل یاري شه دا ګټ یې ونیم رہی شه مننه مننه کور ودان زما زما دغه خدمتګار دی ماشه خدمت ما دی مننه مننه تشکر درځم ولا بعد من طرف شرخ خدمت جا خوست کور و دام خوشحال واس خوشحال واس لا لا تیس دانو دا توگی برشو دا دازگی خلق دی از ما پزی سرزگی ویلاغونه جورو ما فتول من پسند خوشحال خلق سیدی اگه تا خلق بدگار وز دادی د کوتی بازار دا بازار دی دا غرو ما بینس کې دای سو دکانونه دی هغه سیرته دی دکان دلی مولانا اسی دی ساجک راخلی ساجک ل راخلی ببل السلام علیکم ستړي مس څنګه شیاست کوم ساجکان در سره دی دا راکه یو څو نو ساجک نه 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 کور ودان زو زو نو ته شې الحمدلله خیر دی ها و ساجکان میرا وخت شاسی بارانونه اوس بیا چنی شال چی بیا مننه مننه کور ودان کور ودان چمک چی ته کور ودان بیا دل رازو مننه څه دلې د کوټ بازار کې سودا وکړه و زو ډیر ښه خلا ګندې د چي ستنې راته ته مال یا بیا دا بیا پاته راځو اوس نه وخت کې درځه مولانا کله واوره اوسی به دا کوټ سمخته بیا انسان نشي د ډیره غټه چنایې ده دا دیو درو ورته دا واره وځه وریا زم سولا ډیره غټه چنایې وس پورټر ستړي سولې ساتي وا و دریا دل دا تاسو لیدې ماشاالله دا باغونه ډیر فن کې ډیر فن ورسینه وز دا دی بیا روان سو هر خش دیر ششتا زی بودو نو و در یدنم در چمچاک لمبارم بیو دیر خنده بود وز یار حالی کپرونه گول فخری کی جوڑ سیده دا نو دیر غٹی غٹی چنایانی دی سپوتر پا دیر پت ستاده سی
دا دا ودی فارانه تم گاڑی اور خراب سر ډیر غټه چنای د سپورټ سره په فستړیا باندې دا لیکيږي اشه سین داسې د مجداز ګلر اور رسیدلو ته سیبو باغ دی بس دا غټه چنای د اختتام بس د مندو د سدي تقسیمې د لیکيږي اغه خاصه د سپورټ سره رواني دوری وبزي اغه ماندل بیا اغه وبدوري پښینو دا خواته زی او دا خاصه بیا وبد داسې زی دا کدنی ډې مرتوی پاغه په باندې دا وبزي دا ټوله د سیبو باغ دی سین داسې دی چې اوس دا د توبې بازار ل راورسېدلو دا توبې بازار دی بازار کوچنی دی دی در کاټ داسې د رحیم لالا کور چیرې دی رحیم لالا دی سدا دی شاباش بس هیڅ ملي بس فیا درال از دا کور دی نه ایم لاله کر خو راوړی چې ته وستې خو کر ایم لاله پور ته ور مو چې ما چانک مې ما مرانه بیا تور وته ته ها ګان تی ده وا وا په غرو کیم دا د تر کې سره ده ګان تی لګولې ده ولا دا خو ډیر جدید خلک دی ها نو ته ودا وس ایم لاله کر اوتی کې غلط سونه ما دا کور د رحیم لالا د نه دی وای درته بل کور دی زما سپید کی جاګه در قسم جړه دروازه خیر دا درته بل کور دی هغه بو سر وټه کو دا غ کور دی بس ټیک سر درته م دا کار لګیا دل واه واه دا نو دا د غرو وطن دی تر کیه کړه اوس بنو رحیم لالا ان شاء الله راوځ اگیر ته ګوري چیرونی ور لګولې جدید علاقہ دا جدید علاقہ دا ترقی کرے دا وطن وز براوز